انګریزي موږ ولې باید زده کړو؟ د دې څه وجه ده؟ انګریزي موږ له دغې وجې باید زده کړو، دا خو ځکه دا بین الاقوامي یعنې انټرنیشنل لینګویج دی، دا په ګرد دنیا کې ویل کېږي. نو ولې ګرد دنیا دا ټیم دا جوړ شوی یعنې ګلوبل ویلیج عالمي دیاتونه جوړ شوي، یعنې دغې وجې دا یو کلی جوړ شوی دی. نو په دا کلي کې چې کومه ژبه ویل کېږي باید ستا هغه وي، دا یوه دا وجه ده. بل اکثر اوقات موږ وینو زموږ د پاکستان سرکاري ژبه چې ده هغه انګریزي ده. ولې چې کله برطانیه پر برصغیر باندې حمله وکړه، یعنې برطانیې چې کله دا ژبه دلته راوړه نو له هغه ټایمه څخه دا ژبه مشهوره شوه. ولې که موږ وګورو کوم ملکو چې دا زده کړې ده هغه ډېر پرمختګ کړی دی، نو باید د دغه وجې موږ زده کړو چې باید موږ پر مخ باندې تګ وکړو. دا مین وجه ده. سید رحمان، انګریزي ولې سړی زده کړي؟ ته ولې وایې چې انګریزي زده کول ضروري ده؟ انګریزي زده کول په دې وجه ضروري دی، مثال چې یو خو زموږ په زبان کې ژبه وشي، یو نوې ژبه مو زده شي. زموږ خو وایي خپل زبان چې دی هغه پښتو دی، او اردو مثال زموږ د پاکستان قومي زبان دی، او اصل زبان چې انټرنیشنل زبان چې دی هغه انګلیش دی. باید چې موږ یې زده کړو، او دا کوم سبجکټونه چې مخ نه موږ میلاوږي دا ګر په انګلیش کې میلاوږي، او کوم انټرنیټ چې دی یا کمپیوټر زبان چې دی هغه انګلیش دی. ښه، د دې لپاره زموږ ته ډېر ضروري دی چې موږ د انګلیش زبان زده کړو. فتح شاه ته څه وایې؟ انګریزي یو څوک ولې زده کړي؟ یعنې ته ولې ضروري بولې؟ انګریزي موږ باید په دا وجه باندې زده کړو چې موږ چې کوم سکول یا نن وکړو په 10م کې وو، که په 8م کې، که په 9م کې وو، موږ له په اردو باندې ګزاره کړې. بعد چې موږ بهر ځو یا له 11مه پاخوا یا موږ ته ګرد بوکان چې موږ ته په انګلیش باندې دي، موږ ته به بیا ډېره غټه مسله وي. او بل که موږ په یو دفتر کې که په بل شي کې موږ یو شی جوړو هغه موږ ته ګر په انګلیش کې موږ به هغه سر نه خلاصوي، موږ ته به مشکل وي، موږ به د بل چا اثر کړو. نو په دې ته پکار دی چې موږ انګلیش لینګویج زده کړو، نو به موږ ته هر شی اسان وي. ٹھیک اردو ښه. ته ګرومیت راج، ته څه وایې؟ انګریزي موږ ولې زده کړو؟ انګریزي انټرنیشنل لینګویج ده او کمپیوټر لینګویج هم انګلیش ده، ځکه انګلیش د دې وجې ته وایي باید موږ زده کړو نه چې د کمپیوټر ژبه ده او یو بین الاقوامي یو بین المللي ژبه ده، تل دې وجې بولې چې دا ضروري ده. بیا سره زه خو زم کوشش کوم بهر ته لاړ شم، بیا بل چا څه خبره کوي هغه به انګلیش ژبه کوي. یعنې دی دا وایي چې مثال زما خواهش ته چې زه بهر ملک ته ولاړ شم، زما دا کوشش ده، ما اراده کړې ده د تعلیم لپاره یا د کاروبار لپاره، نو دی وایي د دې لپاره ضروري ده چې زما انګریزي زده وي. که چیرې زما انګلیش نه وي زده، نو چې زه دورې ولاړ شم هلته خو نه څوک له ما سره په اردو خبره کوي او نه څوک له ما سره په پښتو خبره کوي. جی کافي. موږ باید انګریزي څنګه زده کړو؟ انګریزي موږ په دې وجه دا رقم زده کړو چې موږ اوس له خپل ټیچر له وایي چې موږ باندې ډېر خواري وکړو انګریزي را باندې زده کړو. شافیه، انګریزي باید موږ څنګه زده کړو؟ شافیه، انګریزي باید موږ دغه زده کړو چې یو کتابونه په انګریزي کتابونو باندې خواري وکړو، ته باید موږ انګریزي زده کړو. جی سبحان علي، څنګه باید موږ انګریزي زده کړو؟ څنګه کولی شو چې موږ انګریزي زده کولی شو؟ انګریزي موږ په دې وجه زده کړو چې هغه ډېره ضروري ده، بلکې په هغه باندې ډېر غټ بسنیزان چلیږي. موږ انګریزي څنګه زده کړو؟ دا خو ضروري ده، دا خو موږ په دې خبره وکړه. اوس څه وکړو؟ یعنې څنګه به زده کوو؟ د انګریزي به څنګه زده کوو؟ موږ دا د انګلیش ټیچر ته وایي چې موږ باندې دا زده کړو، دا ډېره ضروري ده، دا موږ زده کړو. زبردست ته راوړو دا زه در وښیم. ښه، خالد خان ته څه وایې چې مثال انګریزي به موږ اوس څنګه زده کوو چې دونه ضروري ده؟ انګریزي باید موږ له هر ټیچر ماسټر ته زده کړو، او له کتابو له انټرنیټ دا شیانو کې زده کېږي، او څومره محنت کوي هغونه زده کېږي. صحیح شو. ښه، نصیب الله ته څه وایې؟ انګریزي څرنګه زده کولی شو؟ انګریزي دا وجدان سره زده کولی شو، باید موږ لنګویج وایو سټډیان وکړو، سر موږ لږ په صحیح معنا تعلیم وکړو چې د انګلیش سم دغه ووایو. ښه، باید د انګریزي زده کولو لپاره څه وکړو؟ سر موږ چې ماسټر ته خواري راسره کړه، اکیډمیان لاړ شو، مثال موږ د انګریزي زده کړو، دا ډېر ښه. انګریزي څنګه زده کړو؟ څه لاره یې ده؟ کومه لاره باندې ورسو؟ دا خو معلومه شوه چې د انګریزي زده کول ضروري دي. اوس موږ یې زده څنګه کړو؟ لارې چارې یې څه دي؟ سر موږ باید سټډي وکړو، محنتونه وکړو، کتابونه وګورو، انټرنیټ فایده واخلو، بس وغیره نو. ښه، محمد عیسی، موږ باید شپه ورځ ورته تېره کړو او د انګلیش لینګویج ته اکیډمي ته ورسو، له دې وجې به زده کوو. صحیح شو، زبردست. ولی احمد ته څه وایې؟ انګریزي اوس څنګه زده کړو؟ دا خو ښکاره شوه چې دا ضروري. لارې چارې یې څه دي؟ کوم چینل باندې ورسو چې زده یې کړو؟ موږ باید پر دې باندې ډېره خواري وکړو، یعنې شپه ورځ ورته یو کړو او له ټیچرانو سوال وکړو چې باید دا موږ څنګه زده کړو. ښه، زبردست. جی مومن شاه، د انګلیش لینګویج موږ له دغه زده کړو چې موږ زیات پریکټس وکړو، زبردست پریکټس وکړو، بار بار یې وایو، موږ
موږ په دغه وجه ښه. زده کوی شو. مستر شمس الرحمن سر موږ باید د انګریزي زده کولو how لپاره to learn English how to learn یعنی څرنګه زده کړو یس سر موږ باید د دې د زده کولو دپاره په ځان کې یو جنون راولو چې کله له تا سره د یو شي جنون وي په هغه پسې به بیا ته ګرځې تلاش به کوې ته به بیا لازمي اخبار هم وایې په نیټ باندې به هم ته په انګریزي کې یو شی ګورې او له مویز هم ته انګلیش چې دی هغه ډېره په ښایسته طریقه باندې زده کولی شي. صحیح زبردست. غلام علي که څوک غواړي چې انګریزي زده کړي له انګریزي زده کولو سره شوق ولري نو هغه باید څه وکړي؟ هغه باید چې د انګریزي ژبې کتابونه پیدا کړي او هغه ووایي او د انګریزي ژبې کوم اکیډمیانې چې دي ټیوشنانې دي هغه باید اټینډ کړي او د انګریزي ژبې ګرامر زده کړي